الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات الغرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد يا ايها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين هزار هزار عالم درستا کے ہر آن محبوبا لگے لگے کلم شنسب منا ایمان محبوبا او کائنات جملہ ذرے کم روح نکری رب پر ہر نفس قسم پر رب تان قربان محبوبا ازل نتر ابد ہر دم درب دا علم پشمار وید تکرار پڑیر تعظیم دا حق بیان محبوبہ جس سہانی گھڑی چمک طیبہ کا چاند اس دل افروز سعد پلا کو سلام پہلے سجدے پہ روزے ازل سے درود یادگاری امت پلا کو سلام اور جن کے جلووں سے مرجائے کھلیاں کھلی اس گلے پاک منبت پلا کو سلام فتح باب نبوت پہ بے حد درود ختم دور رسالت پلا کو سلام اور وہ عمر جس کے آدھا پشیدہ سقر اس خدا دوست حضرت پلا کو سلام ترجمان نبی ہم زبان نبی جانشان عدالت پلا کو سلام الغرض ان کی ہر مو پلا کو درود ان کے ہر خوب و خصلت پلا کو سلام اور بے بناوٹ ادا پر ہزاروں درود بے تکلف ملاحت پلا کو سلام اور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیج سب ان کی شوکت پلا کو سلام تو مجھ سے خدمت کی قدسی کہیں ہا رضا مصطفیٰ جان رحمت پلا کو سلام استاد زلف خوشبوئی چشو سرگندا یا رسول اللہ استاد زلف خوشبوئی چشو سرگندا معطر دماغ فردوس کے در دوان شو او داستا عشق و محبت او داستا مینا داستا عشق و محبت او داستا مینا دا محمد امین مذهب دین و ایمان شو درود شریف شوق و محبت سر و اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اطرته بعدد کل معلوم لک صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین الصلاة و سلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین دیر و قدردان و مشران و کشران رب لایزال و رب بے نیاز لاکھ لاکھ شکر ندی چمنگو تاسو دوانو جہانو دا سردار آقای نامدار اخبل امت غمخوار اخبل کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا امت کے مؤمنان مسلمانان پیدا کریو پا جمعو الحمدللہ مبارک میاش دا محرم الحرام شروع دا استاسو علم کے دا چھ دا اسلامی کال آغاز چھ دے دا دا دی میاش نکی گی امت مسلمہ دا پارا دیر دا افسوس خبر ادا دا چکلا اسلامی کال آغاز کی گی نو شاید چڑے رو خلق و تپتم نوی جزم اسلامی کال آغاز دا کمی میاشتے و دا کمی ورز نکی گی مگر کلم چی دا سوی کال چی آغا مونگ یادو 2023 باندے نو پاک ورز باندے بیا زمون خلقم لگیاوی نوے کال مبارک شو نوے کال شروع شو الان کہ مونږ خپل اولاد لا خپل بچو لا خپل ماحول لا خپل مجتمع لا تربیت دسی پکارو چې کلم د اسلامي کال آغاز کې دے چې دی تپته وي دی په دې کال آغاز باندې د نوی کال د شروع کې دعا وي اند الله کریم جل جلاله نه دا دعا کولا چې دا کوم د زوال کلو نتیر شو په امت مسلمه باندې
الله پاک دیو کی چدا کال چ دے دا امت مسلمہ دا پارا دا عروج کال وی او بالخصوص دا پاکستان دا پارے اللہ کریم جل جلالہ دا نظام مصطفیٰ کالو گرزے او دا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دا دین دا سر بلندے او دا حضور علیہ السلام دا عزت و ناموس او دا ختم نبوت دا پہرہ دارے او دا کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او دا مقدسات اسلام او بالخصوص دا قرآن عظیم الشان دا غی دا پارے اللہ کریم جل جلالہ یو ډیر دا عروج او دا کامیابی کالو گرزے او چې چام د محبوب علیہ الصلوۃ والسلام د عزت او ناموس او د ختم نبوت او یاد مقدسات اسلام توهین کړي دے الله دې په دغه کال کې مونږ ته اغي عبرتناک مقام او خودلی کی او رب العزال دے سلاطین اسلام سمرچ اسلامی ممالک دی د ټولو بادشاہانو ته غیرت او حمیت نصیب کی اوس د محرم الحرام د دې میاشت دے ډیر پاک او خپلی مناسبتونه دی ان شاء اللہ پاغے باندھے با تو باقی جمعوں کے خطاب کو خبریں بکو وہ چونکہ آغاز مدنی منور دا جانان دیودا سے عظیم المرتبت صحابی دا خلیفہ ثانی مرید و مراد رسول حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک داغی سر یو خصوصی نسبت تے بابا جی امیر المجاہدین حضرت شیخ الحدیث علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ونور اللہ مرقدہ الشریف مبارک و فرمائل وے بے مونچ سو کم منلی دی دا حضور دا خاطر منلی دی مونچ دچا قدر او عزت کو دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا خاطر کو او فرمایل بے کمونگا صحابہ سر امینہ دا نم د حضور د خاطر ادا کمونگ دا اہل بیت محبت پزل کے ساتو اغم د حضور د خاطر کمونگ دا اولیاء اللہ سر تعلق ساتو داغی سر نسبت ساتو داغی قدر کو اغم د محبوب علیہ الصلوۃ والسلام د خاطر نک مبارک ب فرمائل استا د پار میں دوست ہم دشمن دی چا سرب الروزگار نہ لرم بیتا استا د پار میں دوست ہم دشمن دی چا سرب الروزگار نہ لرم بیتا او یار میں تئے بل یار نہ لرم بیتا کار میں تئے بل کار نہ لرم بیتا اوستا پلوے ذات محمد امین قسم خری چستا غلام یمبادار نہ لرم بیتا او زچ ہر زیارت لزم مقصد میں تئے زما صغر از دبل چاپ مزار کے زچ ہر زیارت لزم مقصد میں تئے زما صغر از دبل چاپ مزار کے او ہس خوخ یم استاد منی پ انگار کے چب ہس خوخ بلبل نوی گلزار کے او کم اورز چ فدایان تا تشمیرل شی استا پ مخ میرا حساب لدا غشمار کے او یا رسول اللہ ک تو اوکڑے اجازت نو بداخل شم پدا کوز استر گستاد اسپو قطار کے ک تو اوکڑے اجازت نو بداخل شم پدا کوز استر گستاد اسپو قطار کے او پا محمد امین کا غم وی غم دیوسی خو تازگی دیوی ہر دم ستا پر اوسار کے زکا قدردانو مونچے ہر سوک من لی دی دامو دا حضور دا خاطر من لی دی او چکم انسان اگر دا حضور علیہ السلام مبارک دا نسبتنو سر امینہ کئی زما دا محبوب علیہ السلام سر دا بالواسطہ مینہ دا کہ مدینے منور پا مونگ باندے گرانا دا مدینے منورے لارے و کسے خدا دا حضور دا خاطرہ کہ مکے معظمے لارے و کسے گرانی دی دام دا حضور علیہ السلام مبارک دا خاطرہ کہ دا حد غرس رمینہ دا دام دا حضور مبارک دا خاطرہ عزت مندو یاد ساتھ ہے چھ سمرہ دا حضور علیہ السلام مبارک نسبتو نہ دی بلکہ عاشقان خدا آغ در و دا آغ خور و سرم مینہ کئی ماتا اس دا تیر جمعہ باندے دا بابا جی مبارک واقعہ ہوئے چھ دا بیمارے پا حالت کے ورلا ملمت پوس لراغلے وہ چھ کل چینک کی چائے رہو وطا او چینک پز مکہ خودا و بابا جی مبارک اپریشن کڑے ہو ڈاکٹر منع کڑے ہو خو ناسا پا پتیزے باندے را پاس ہے دا او چھ نانا گوری چینک زمکر باندے کے نہ دے اگر توے قربان دا سکے تو خو بیمارے تو خو تکلیف کے او تد عمر پتے زے باندھ را پاس دے چینک خو خے بمے اسے چل بشوے وہی نتا تسپت دا نا چینک عام چینک نہ دے دا چینک ماد مدینے منورے نہ روڑ لے چچا دا آگے آگے دا آگے در سرے بس دمرا نسبت راغلے جوڑ شوے بل زے کے دے خو صرف دا مدینے منورے دا آگے خکل معطرا ہوا پہ لگے دلے دا او دا آگے زین روڑ لے دے دا آگے دا نسبت ہم دمرا قدر کئی کیا غم پز مکہ باندھے نیک دی منکر یو لوخے و ماتا بنیا مبارک فرمائل وی دیکھی بشات پراتو دس یو دمرا لوخے
دې کې بشاتو او بابا جی مبارک بچان سره کوم کجورې د مدینه منورې نه راوړې نو یا کجورې به چې خوړې نو دا کجورو ګټ کې چې وو ناغه به بشاتو کې چول دومره لوخې وی هغه به داسې یعنی خودل به نه چې چرته تاخ کې خودی یا بل ځای کې وی هغه به بشاتو کې چول دا دې مبارک مینا دا دا دی مبارک و محبت دے تا تے چ خور د فردوس تر گل خکل اخکاری نن پاغو لارو کسو کے تلل کوی زڑ گیا او پوسے دو د مدینے منورے زڑ گیا ڈیر ملامت شو چ جوندے گرز نمرے زڑ گیا نکم خور و چاغی مبارک کو دومر قدر کڑے دے جستا ترشین گنبد نظار کڑم صد ہزار ہزار عالمہ زما ڈیر خپل محبوبہ محترم مکرمہ صد ہزار ہزار عالمہ دے یو یو لفظ باندھے چ سوچ کے عزت مند و دا صدی مونگ چ ہر نسبت قدر کو الحمدللہ آغی خلقو کے نیو چ محبت دا وخو دا اہل بیت کو چ زمونگ ور سر محبت دے خوچ حضور علیہ السلام و السلام چا تا جنتیان ویلی دی نو بیا آغی لگیا دا آغی گستاخے کو الحمدللہ مونگ دا حضور ہر نسبت من لے دے او دا ظلنم من لے دے او دا دل و جان نم من لے دے او پدے بان راتا فخر دے او پدے بان راتا فخر دے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک اغا شخصیت دے چی یاد ساتے داد محبوب علیہ الصلوۃ والسلام پا صحابو کی دل اللہ دا منفرد مقام ور کڑے دے او دا ممتاز او جدا مقام ور کڑے دے چی دا مبارک اللہ کریم جل جلالہ نا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک پخپل باندے غختلے دے وہ ایک ہے دے باندے سے کڑی دی پخپل باندے غختے دے کریم آقا مبارک سوال کڑے دے اللہ نا چی اللہ نہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا صورت کے اسلام لعزت ورکا چہ دے زما غلامے تراشی دے سلام لراشی دل عزت ورکا دے وجن علماء فرمائی چہ سمر صحابہ و داد حضور علیہ السلام موردین خوبو غلامان خوبو و حضرت سیدنا عمر فاروق کا شخصیت دے چہ زما دا جانان مبارک مریدم دے و زما دا جانان مبارک مرادم دے وہ یہ کہتے باندے محبوب علیہ السلام مریدم دے او دا محبوب علیہ الصلات و السلام مرادم دے زما کریم آقا مبارک دعا کرے وا یا اللہ ددے عمرینو ددی پا وجہ باندے اللہ کریم جل جلالہ اسلام لا عزت ورکو دا کریم آقا مبارک دعا اللہ پا قبول اکڑا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا کما ارادہ باندے راوتے ہو ارادہ داوا چھ حضور علیہ السلام مبارک شہید کما او چا ابو جہل کم دا انعام اعلان کرے دا حاصل کما تورا پلاس باندے را روان دے پلارا کی ورتا چکم دے سوک عمر مخا مخ راغل دے حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک چراغل دے ورتا ویسا کیا عمر اڑیر غصہ استرگو کی دی سروال دے تورا دے پلاس کی دا حضور علیہ السلام مبارک پس روان ما ورتا وی دا سکے دا بنی زہرا و بنی حشم نب بچ چی تاغی مبارک تا نقصان رسین و دا دین نب بچ عمر فاروق چی ورتا دا سے اکتل و خیار خوبو ورتا وی دا سے لگی لکتم صابی شوے لکتام خپل دین پر خو دیوی اگر توے زما معاملہ رستو شڑا زما کاتا رستو چکم دے داغے نزان خبروا اول دخبل خور نہ دخبل کور نزان خبر کا ستا خور او ستا او خیم چکم دے حضور علیہ الصلوۃ والسلام غلامی اختیار کرے دا اول لار شد دخبل کور خبر والا بیا ما توایا دا مبارک دیر زیاد جلال کے راغے دیر زیاد پا غصہ کے راغے او ڈائریکٹ چکم دے سے چلو شو کور تراغے او چکل کور تراغے نو ددی مبارک چکم دے سو ددی مبارک اوخی و حضرت سعید بن زید او خور و حضرت فاطمہ جدا مبارک سنگ را دن نشو نو خور پک وق تلاوت کو آغیزر کا قرآن عظیم الشان یو زی کی خود جدے سنگ راغ و تاس وسل وسل شاب ماتا ہوا ہے ڈائریک پد خپل اوخی باندھ را باندھ کڑو یا اوخی باندھ شو روکڑا خور مخ لراغ لا ورتا مخ تودرے دا چہ دا مبارک دا خور لری کولا او دے لے چکم دے کل گزارو نور کول نو خور ورتوے چے زمار اورا عمرا ہر سوکا ہر سنگ اخبل وسیوکا خو یاد ساتے دا سا او دا روح بد دے تنی نہ جدا شی لیکن دے اسلام محبت پتے چری جدا نشی پدے کہ اس دے اسلام مینا محبت وردن نشوے دے دے خور دا جرت پہ چے او قتل بس دا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا زل دنیا پہ بدلے دوشوا چ خا آخر دا کم دین دے چ دومر جرت چ دماغ خور چ ماتبا مخامخ کتے نشو ننے پدے کے دومر جرت راوست دومر غیرت او جرت پک راوست چ دانن مات مخامخ ولاڑ دا جو کہ بابا جی مبارک با فرمائل اسلام دا غیرت والا دین دے
اسلام د شجاعت او د بہادرے والا دین دے چې کوم انسان د اسلام دعوو کی چې زده حضور غلام ام مسلمانم او بیا په میدان باندې دے دا غیار او نیریږي او دے غیرت نشی کولے نو یاد ساتے دکی فرق شتا اسلام چے دے دا دا غیرت والا دین دے چے کم سڑے اسلام ترا ننوت دا دمر شجاعت او بہادرے والا دین دے چے دا دنیا ہر طاقت بیا دا دے پوڑان دے ذرے ذرے پروت دے چے دا دا مبارک پزلک دا سی یو قسم لاجبہ ہوندہ کے کیفیت ترا گے بل طرف دا زما دا محبوب علیہ السلام دعا وا او دا گے دعا دا قبل دو وقتو چونکہ لاسونا حضور علیہ السلام مبارک پورتا گڑیو او چکل اب زما کریم آقا مبارک لسونا پور تکڑل اب حریرہ سے وی حضور لرالم ورطمیوی چی مور میں ڈیر عجیبا خبر اکڑے استاسو پا حق کی چی ما باندی خیونا لگے دے یا رسول اللہ دعاو کچ زما مور تا اللہ ہدایت نصیب کی زما کریم آقا مبارک لسونا مبارک پور تکڑل او وی فرمائل اللہ امہ دے امہ بی حریرہ یا اللہ دا اب حریرہ مور تا ہدایت نصیب کا اب حریرہ سے بوئی چی سنگ میں دا خبر واو رے دے بس ددے سرپ منڈ شماؤ پڑیر خوشالے نہ کور طرف تم منڈے والے او چی کور ترالماؤ دروازہ میں کلاو لنو دروازہ بند او د دننا د اوبو آواز راتا ماوی مور دروازہ کلاو کا وی لگ وقت پس مور میں دروازہ کلاو کڑا او چی سنگ دروازہ کلاو کڑا نو مور میں غسل کڑے وو د دروازے د کلاوی دو سرے ما تو یشہد واللہ الہ الا اللہ وان محمد عبدہ و رسولہ وی دا دیر خوشالے نہ پا جڑا شم او پا جڑا جڑا کے دا حضور دربار تا بیا پا منڈا باندے را روانم چے قرمان دا سنگا کی دیشی چے تاسو مبارک بلا سونا پورتا کے وگا دعا با اللہ قبول نکی ستاسو دا دعا پا برکت باندے اللہ زمان مورتا ہدایت نصیب کرے دے مجھے حضور علیہ السلام دا دعا دا قبل دو وقت و تاسو سوی شاو دا ماتا ہوا ہے خور ورطویر اللہ شرور اول غسلو کا اول زان پاک کا داغی نہ پس بدا کلام وے چکل الدی مبارک چکم دے غسل کو یہ او دس کو اور آگے او دی مبارک چکم دے وچ خوس ما تدا کلام ہوا ہے ناغی دے سورہ طہ تلاوت کو چکل آیاتنا دے سورہ طہ شروع شو دے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دستر گو مبارک نو سر اوخ کی روانی شے عزت مند دل تزل درد کی دل تزل نہ وینی او ساسی چا کلام چې د مخلوق خدا د پاره د هدایت سبب او ذریعہ ګرځېدلې وا هغه کلام چې زما استاد د ژوند ټول عمر دستور العمل دی هغه کلام چې په دنیا کې مونږ داغه په ذریعہ باندې صحه حاصلو برکت حاصلو شفا حاصلو په قبر کې باندې د کلام په توهیل او باندې مونږ ته الله راحت را کوي په ورځ د محشر باندې مونږ د په ذریعہ باندې الله زموږ بخشش کوي نن هغه کلام د یو نیم عرب نه زیات مسلمانانو په موجودګۍ کې سیزل کیږي داغه پہ موجود گئے کہ اگی تو اور ورتا کی گی اگی للت ور قول کی گی خو افسوس دا دے چھ پخپل ذات باندے غیرتو نہ دی پخپل ذات دا پار اڈیر لویل وی اقدامات شتا خوچ دا اللہ قرآن شین پر رسمی اور روایتی مذمت نکار واخلی مذمت کو مذمت کو دا غیر دا پار یو دا ایمانی غیرت نڈک اقدامم نشی پورتا کولے پدے وقت کے انسان ہوئی چھ پچک اچکو میں اجڑ لے پدے حالت باندے بابا جی مبارک با فرمائل دا محمد رسول اللہ پا دین جڑا کوما او زلم زخمی دے پدے غم چرتے دوا کوما دا مدینے منوری رسول اللہ ظہیر دے زکا پا غم دا اسلام آہ واویلا کوما رازے چھو جاڑو اول پدے دیر غم دا اسلام او بیا پا خدمت اتڑم لا دا غوینا کوما او غم دا اسلام دا مسلمان غم دے پردے یہ نکے اے مسلمان دا وینا پا طرف ستا کوما کس غیرت لری خودتو کا دا دنیا پا عزت کس غیرت لری خودتو کا دا دنیا پا عزت ز محمد امین جڑا دا غم رختیا کوما عزت مندو دیر دا افسوس وقت دے چھ پخپل ذات بانے دمر غیرت شتا چھ دا ذات دا پارا سوک مفکول نشتا معمولی گن دے خبرہ دے ورپس اوکڑا ہر وقت کے دے راکا گی او پا ہر لیول بانے دے راکا گی نزان تا گوری نب پروگرام تا گوری نچ کم دے عداب تا گوری دا محبوب علیہ السلام دا عزت و ناموس خبر راشی دا فرانس خلاف بچ مونگ احتجاجو نا کول نو مونگ پورے بیٹھو کی کولے مسئلہ فرانس کے شوے دا احتجاج پاکستان کے گئی دا سی بیوے کا بینوے او بیا بیوے زکا نا چی ٹکٹ دلاؤ کا ملار شا فرانس دلار شا او زکا نا پا بدے زبان ورواؤڑا او دلتا ورواؤڑا مسئلہ آل تا شوے دا آتا دلتا احتجاج پاکستان کے گئی اس عزت مند دو ماغا خلق دی مسئلہ سویڈن کے شوے وا وچ اس ورتا ضرورت شو د خپل وجود چیر کمونگ دا خلق احتجاج پا اڑ کے لگ را پاسو لگا واپس دا دے حکومت نہ ڈیر دباؤ شوی دی چل گا سا پکے راشی وہ یہ کہہ دے باندھے نو داغے دا پارا بیا دا احتجاج فوائد بیانے دل
او دا غی دپار امون بدلتا احتجاج کو پخپل وقت کے بے ویچ احتجاج ال تک کوے احتجاج دل تک کی کہ اگی باندے اس کس میں نقصان نشتا دا غی اور نن چے کم دے سے چل کئی نن اما کا خلق دی چے دل تا دا احتجاج فوائد بیان ہے یعنی دخپل ذات دپارا ہر خب پورا تکڑا دی دخپل ذات دپارا ہر یو شے جائز دے وچے زمان دا محبوب علیہ السلام دا دین دپارا دا غی مبارک و دا عزت و ناموس دا حفاظت دپارا نو پاگے کے بدر سر بیا جگڑے کولے ور شدا چلو کا ور شدا چلو کا جدا ذات خبر رالا نہ دا سپریم کورٹ فیصلہ منی نہ دا ہائی کورٹ منی نہ دا بل منی نہ دا بل منی چمنگ بداسی عمل ہونا فیصلہ چاہ بالکل ظاہراً حضور علیہ السلام پہ عزت و ناموس باندھے حملہ شے واغ ملعون و ججان و کڑے وا نو پاگے کے بے وے نہ دا خدا یہ سپریم کورٹ فیصلہ دا دا عدالت دا فیصلے کو احترام پکار دے وہ یہ کہہ دے باندھے خرب رب دے دہار یوشی منگتا ہوتا ستا وق وق جوابوں ملاوے گی اور پر ٹیم ٹیم باندھے ملاوے گی چچا بدلارو دو کلاوے دو فضائل بیان اول بیاغی لگیا ہو دا یخپل عام دنیاوی قائد دا پارا چھ دا دروغ بیانیے جوڑے کڑے وے داغ دا پارا بے لار بندول بیا پروا نوا داغ دا پارا بے تنصیبات سے زل بیا پروا نوا داغ دا پارا بے ملک تو اور ورتکو تلے ورتکو بیا پروا نوا آگا بیا احتجاج ہو آگا بیا ریڈ لائن ہو میں داد خوش قسمت ہے خبر ادا چھ دا چار ریڈ لائن دا دنیا یو فاسق و فاجر دے اور دا چار ریڈ لائن چھ دالتا نہ پس بل سشتا دے نا آگا مکین گنبد خضرا دا مدینے منور جانان مبارک دے چ سومرم ضرب و تقسیم ہو کے سومرم جمع منفی ہو کے حضور نہ بغیر شتکی گی نا زما د کریم آقا مبارک نہ اخایا مات ادا سے زے اخایا مات ادا سے حالت اخایا مات ادا جن دس سعد چ پاگے کی ضرورت د مدینے منورے د جانان مبارک نوی یا جن دخایا یا زن کدن اخایا یا قبر اخایا یا عرض د محشر اخایا یا پل صراط اخایا یا تلہ د میزان اخایا یا د محشر سخت اخایا ہر زے کی ضرورت د مدینے منورے د جانان مبارک دے چکل کریم آقا مبارک لا حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک را روان شو کریم آقا مبارک پدار ارقم کے ہو او کل دروازہ اڑ بیدا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک فرمائن دروازہ کو لو کہ عمر راغلے دے دو کسانو کلکنی و حضرت سیدنا سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک تو فرمائی پریک دے کپخنیت باندھے راغلی وی خورا پریک دے را بشید حضور کا دمن اللہ او کنا پا غلط نیت باندھے راغلی وی نو ددیز نروغ نشید لے حضور علیہ السلام مبارک مسکیش ہو او جانان مبارک کو فرمائل پریک دے عمر دے عمر نن پبی اللہ ارادہ باندھے راغلے دے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک راغے دے حضور علیہ السلام پا قدمون مبارکو کی کے ناستا او کلمہ ہوئے مسلمان شو صحابہ کرام دے تکبیر آوازو نہ پورتا کرل حضور علیہ السلام والسلام مبارک پا دک کے عرض باندھے چی حضرت سیدنا عمر فاروق سب ایمان روڑا سیرت نگار لکی مورخین لکی چی دا سلوختم مسلمانو دا مبارک سلوختم مسلمانو چی دے مبارک پا مسلمان شو دا مسلمانانو تعداد 40 شو 19 یو طرف تا شو 19 بل طرف تا شو یو طرف تا جکم دے حضرت اسد اللہ و اسد رسول سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ادرے دو بل طرف دا نور لسو کسانو قطار ادرے دو یو بل پسے دا آغے سر تا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ادرے دو او دویر آروان شوی یا رسول اللہ کمونگ پا حق باندیو ننن بزو اپا کعبت اللہ کے با علال اعلان دا اللہ کریم جل جلالہو دا وحدانیت او ستاسو مبارکو دا رسالت نارا پورتا کو او جو زوری کفارو کی دن دراشی زمون ندی بیاد دا بوسو کی دوان سفو نارا روان شو کفار دا مکی پڑے زور کیو پا دکا وقت کی ناس تی دی وچی دا مسلمانانو جذبے ہولی دے او بے دوان جرنیلانو قتل چی یو طرف تا حضرت سید الشہداء ولار دے او بل طرف تا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ولار دے توان او طاقت تیرا نگے چی مسلمانانو تسووئی دا سے عزت اللہ دا دی مبارک پا وجہ باندے اسلام لورکو چی پتا گا اور اسباندے علال اعلان دے اسلام را پور تشوا او حضور علیہ السلام غلامانو مطاف گے دننا دا نارے پور تکڑے او اللہ کریم جل جلالہ دا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ دا مبارک دا شجاعت او دا بہادر عجبا عجبا واقعات دی چونکہ دا علاقے احوال دا سیو کہ حضور علیہ السلام مبارک طرف نکل ٹولو تا دا ہجرت اجازت ملو شو نو ٹولو ہجرت کڑے دے پتیار کرا وطلی دی یا یو خوا یا بلخوار او جدو عمر فاروق صاحب دا ہجرت وخراغے نو تیر او کمان راواغستل
توره راواغستا او هغه پملا باندې کړه او راغه اول چې کم دې بیت الله شریف کې ټول کفار ناشتی دي اول مکمل طور باندې غیر چا پیره طواف وکړه چې طواف وکړه د طواف نه پسې خ اطمینان باندې چې کم دې برکات وکړل دا هغه نه پسې دعا وکړه او بیا دا څومره کفار چې غیر چا پیره ناشتو دی ټولو ته دا مبارک مخاطب شو وې فرمایل که څوک داسې وي په تاسو کې چې خپل بچی چې کم دی هغه څه کول غواړي یتیمان کول غواړي نو را دې شي نن زما وړاندې زه د حضور علیه السلام په حکم باندې هجرت ل روان یم که څوک خپل ښځې داسې پرې ښودل غواړي چې هغه کونډې شي نو نن دې زما مخامخ را شي زه روان یم زما له دې مخې ل را شي څوک خو به مخې ل راغلی وې دې مبارک په داسې انداز باندې روان شو الله کریم جل جلاله ولا دومره لوی شان ورکړی و دومره لویه مرتبه ورکړې وه چې د دې مبارکو اکثریت رائے به د قرآن عظیم الشان یعنی د وحی سره موافق جوړې ده ځکه اعلی حضرت فرمایي ترجمان نبی هم زبان نبی جان شان عدالت پہ لاکو سلام داس شخصیتو چې سرائے به پیش کړه الله کریم باکثر پاغه باندې آیاتونه نازل کړل او داس چې کم دے ډیر زیات آیاتونه نازل شوی دي چې د دې مبارکو پرائے باندې او بیا د حضور علیہ السلام د دین د دشمنانو د پارا الله پاک یو تیره تورا پیدا کړي وا دا بشر منافق مشهور واقعا دا چې کله یو مسله رالا او یو یهودی سره خبر رالا نو یهودی ورتوی چې دا فیصله به حضور لای اوسو د ورتوی چې نه کعب ابن اشرف یهودی لبی اوسو اگر چې دا مسلمان ځان توی خو منافق هو هغه فیصله چې دی مبارک لراغلا د حضور نه پس او یهودی وې چې قربان دا فیصله ستاسو نه وړاندې حضور هم زما حق کې کړی دا چونکې دی په حق او پاغه مسله کې ابو بکر صدیق هم زما په حق کې کړی دا خدا بشر چې دی دا د حضور او د ابو بکر صدیق په فیصله باندې راضی نه دی سیدنا عمر فاروق صاحب فرمایل زی فیصله کوما کور ته نه نوته توره راواغستا واپس راوته سره ته نه قلم کو وچ څوک د الله او د غد رسول فیصله نه منی د عمر فیصله دغه په حق کې بیا دا داغه شخصیت دی چې په دغه 34 لاکھ مربع میل باندې د الله کریم جل جلاله د دین نفاذ وکړو او هر طرف باندې د الله پاک کریم جل جلاله د حدود و نفاذ وکړو د اسلام رڼاګانې خورې کړې او د قیصر و کسرا په ایوانونو باندې لرزه راوستا رومیانو فارسانو باندې لرزه راوستا شان الله دومره ورکړیو چې صرف انسانانو باندې نه الله دومره شان ورکړیو چې په ځمکو باندې ځمکه د مدینې منورې باندې زلزله راځي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک جلال کې راځي خپل خپه مبارکه ورنه راچای او ورته وایي چې آیا ته چړکې نو آیا ستا په مخ باندې ما عدل و انصاف نه دی کړی چې تړکېږي د هغې نه پس بیا چرته پزمک مدینې منورې باندې زلزله نه ده راغلې دریائے نیل چې کزا حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ د مصر گورنر شو خلق ورته وی قربان دا مصریان دل تک چې کم دے سکای دے دریائے نیل تک کال پس یوا جنہ ور چئی ژوند دے جنہ وی اغناوی کی بیا وتا وروا چئی د دی عقیدہ دادا چې دا مون نی کڑے نو دریائے نیل روانی گنا دے کی وبن راضی او دا چې کم دے یو ډیر عجیب رسم دے حضرت عمرو بن العاص فرمایل چې نا دا سے ظلم من کوئے زبا دا دے بارا کی خط حضرت سیدنا عمر فاروق تولی کم خط ورطا اولی کا ورطا وی قربان دلتا کہ دا عجیب رسم دے او دا یو زندہ انسان لاش چکم دے دوی دیتا سکائی دا دے دا قربانی کئی حضرت عمر فاروق صاحب فرمائل بیا بداکار نکئی یو خط عمر ابن العاص تولی کا دویم خط دریائے نیل تولی کا چې دریاب دے ورطا خط لکی چې دا خط دا عمر فاروق دا طرف نہ دے کہ چرتا تا پخبل باندې روان وې پخبل ایزن او امر باندې خو ټیک دا کدا الله په حکم باندې وې نو زه عمر درته وې مچ دا الله په حکم باندې جاری شه اغه خطر اغه چې کله دریای نیل کې ور واچولې شو اغه دریاب د حضرت عمر فاروق سره په خط باندې روان شو الله کریم جل جلاله ول بیا د سه مقام او مرتبه ور کړې وا د سه شان ول ور کړو چې مدینه منوره کې به اور لگے دو سواخ پاس با اور لگے دو سیدنا ابو حضرت عمر فاروق سے خپل صادر صحابی لور کئی ورتوی چکلم دا اور او لگی او دا اور پخپل غرغنڈو باندې کلا بے قابوشی نلار شو زما دا صادر ورتا مخامخ کا صحابی ورتا دو عمر فاروق سے صادر مخامخ کئی دا حضرت عمر فاروق صاحب دا صادر نور شاتا شو مر شو دا غینا پاس بیان دی بل شو اللہ کریم جل جلالہ بیا مسلمانان اللہ عادلان اللہ چې د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د دین خدمتو کی دا
داسې والا رب لا یزال چې کوم دی په هر څه باندې څه ورکي حکومت ورکي او داسې والا الله پاک شان ورکي خو همدغه ورځې وي چې دې مبارکو باندې کله حمله وشوه او د دې مبارکو د دغې نوم مبارک سره خوا کې نیزه ولګېده او د مانځه په حالت کې کله دې مبارک د مانځه په حالت کې زخمی شو نو خپل بچی په راروستو کېدو کې مخکې کړ او هغه غمونځ مکمل کړ او د مانځه نه پس چونکه وخت مختصر دی د دې مبارکو ډېر زیات واقعات دي چې عدل انصاف یې څنګه قائم کړی و خپله ذاتی زندگی څنګه وه د حضور علیه السلام د دین خدمت یې په کومه طریقه باندې کړی و بادشاه و خو جن به څنګه تېره و د خپل رعایې خبر به څنګه اغسته دا به تاسو بار بار اورېدلی وي خو یو ډېره ناشنا خبره چې د دومره لوی شان باوجود قسم په ذات د خدای دا خبره چې ما وکته زما د زړه باندې عجیبه غوندې کیفیت راغې چې د دومره شان باوجود چې کله دا مبارک زخمی شو او خپل بچی ورته راغی او سر ته ورته کېناسته نو بچی ته یې شابه ورشه زر حذیفه بن یمان راوغواړه حذیفه بن یمان هغه صحابي و چې حذیفه بن یمان ته زما جانان یو منافق بای نیم ښودلی و پوهېږی پې یو منافق یې ورته بای نیم ښودلی و د هغه نوم یې ورته ښودلی و چې فلانی منافق دی فلانی منافق دی فلانی منافق دی نو حذیفه بن یمان ته یو معلوم و خدا به سره راز و چاته به وی نه خدای مبارک بچ کومه جنازه کې شریک نشو نو صحابه ته به پته ولګېده چې دلته معامله خرابه ده وی ورشه حذیفه بن یمان را وغواړه دا مبارک زخمی دی ولا شربت را وغوښتی شو چې شربت یې اوس کړه نو هغه مغه کولمو باندې بیا بهر ته راووته نو چونکه زخم یې ډېر زیات و صحابه پوه شو چې بچ کې دل ګران دی نو چې کله حذیفه بن یمان را وغوښته نو ځان ته را نږدې کړه ورته وی حذیفه لږ را نږدې شه چې را نږدې شو ورته وی دا غوږ کا ورته وی حذیفه زه خو دنیا نه روان یم خو یو آخري تمنا ده زما پوره کراله تا ته خو حضور زما نوم نه واغستې زه په منافقانو لست کې خو نه ومه ما ته لږ خپل صورت حال خو واضح کا زما نوم خو حضور نه واغستې چې هم د منافقانو لستو نو هغې لست کې خو به زه نه ومه او ورته وی قربان دا راز ما سره په راز باندې پرېږده وی نه ما ته ووایا زما آخري وخت دی ما ته دا خبره خامخا وکا حضرت حذیفه بن یمان ورته وی قربان دا راز پر راز باندې پرېږده وی نه به زما آخري ټایم دی ما ته ووایا زه خو به هغه منافقانو کې نوما ورته وی نه ته حضور منافقانو کې نه ته خو د حضور علیه السلام مبارک جنتی صحابی یې خپل زوی را وغوښته ورته وی راشه حضرت عمر عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وی لاړ شه او د مؤمنانو مور ته ووایا حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مبارکی ته ووایا خدا سے باور ته نوی چې امیر المؤمنین وای داسې باور ته وی چې ستا بچی عمر وای ستا بچی عمر وای چې ما ته بزه ملوشی زما د محبوب علیہ السلام په قرب کې زما د جانان مبارک په خوا کې که ما ته لږ زه ملوشی زما آخری تمنا دادا چې زه د سیدنا ابوبکر صدیق او د مدینه منورې د جانان په خوا کې دفن شم ا مبارک لاړو او واپس راغی وی قربان زیر میں دربان دے ابا اجازت کو چې ته بالکل د حضور علیہ السلام په خوا کې بتا مونږ دفن کو داغې نه پس بیا خپل زیتا وی خو سر راشد وی خبر اورا اسنا حذیفه بن یمان زما د زړه د پاره دا خبره کړي بچی چې کله زما جنازه پورته شي او زما جنازه راوړلی شي او کله زما په جنازه باندې د جنازې منځ کیږي نو بیا په صحابه کې وګورا چې حذیفه بن یمان په ما باندې جنازه کوي که نه کوي بیا وګورا چې حذیفه بن یمان جنازه کوي که نه کوي که جنازه یې وکړه د هغې نه پس بیا ورشه اجازت وغواړه او ما د حضور خوا کې دفن کا او که جنازه یې په ما باندې ونه کړه نو بیا مې د عامو مسلمانانو په مقبره کې دفن کا نو چې کله جنازه پورته شوه چې وی قتل حضرت عبدالله حذیفه بن یمان د ټولو نه اول صف کې عمر فاروق سے پسې ولاړ دی د هغې نه پسې بیا دی مبارک دفن کړل ما سوچ دې تکاو سوچ میں دې تکاو چې څومره لوی شخصیات وو چې چا باندې به حضور داسې لاسونه اچولی وو او دلته حضرت سیدنا ابوبکر صدیق و دلته عمر فاروق و او دوانو په حضور په لاسونو کې لاسونه ورکړي وو او زما جانان فرمایلی وو چې همدارنګه څنګه چې دلته مونږه دا منظر جوړ کړه
همدارنګ چې کله زه د الله دربار ته را روان یم نو ښي طرف ته به زما دا وزیر ابوبکر صدیقی او زما زړه طرف ته به زما دا وزیر حضرت عمر فاروقی د هغې باوجود حضرت عمر فاروق دغه عاجزۍ ته وګوره دغه انکساری ته وګوره دغه د الله نه یرې ته وګوره د اسلام خدمت کوي د حضور د دین خدمت کوي خو بیا هم په ځان باندې څومره یریږي ما او تا د پاره دا یو ډېر لوی سبق دی چې مونږ په کومه خوشفامۍ کې مبتلا یو الله کریم جل جلاله دې زمون په حال باندې رحم وکړي چې د چا په وړاندې د اسلام پورې ټوکی کیږي د چا په وړاندې د حضور عزت او ناموس پورې ټوکی کیږي د چا په وړاندې د محبوب علیه السلام د دین مذاق اړاویږي او د چا په موجودګۍ کې پنځو او یو کالونه د حضور علیه السلام د دین مخې نیولې شوي دي او په کوم نوم باندې چې وطن جوړ شوی دی چې هغه لا اله الا الله محمد رسول الله پنځه یو کالونه خلک لګیا دي د هغې نظام مخې ته بندونه نیولې دي ما او تا صرف د نالۍ د خاطره صرف د دنیا د خاطره صرف د دنیا د یو معمولی مال و متا د خاطره د یو معمولی مفاداتو د خاطره د معمولی دنیاوي چمک دمک د خاطره د یو معمولی نوکرۍ د خاطره نن هماغې خلکو پسې انختی یو د هماغې خلکو له عزتونه ورکو هماغې خلکو حوصله افزایی کو د هماغې خلکو له منډې وهو هماغې خلکو له جنډې اوچتو نه لږ سوچوکې چې دا حالت په مونږ باندې روان دی په کومو سترګو به الله د هغه حضور ته مخامخ کیږو چې چا شپه ورځ د حضور د دین خدمت وکړو ټول شپه به ګرځېده د خپل رعایې خبر به غسته د دې مبارک غلام دی حضرت اسلم رضی الله تعالی عنہ یو زنانا په اوند باندې یو پتیلای خودلې و دچکې خودلې و ماشومان ورته جړل وی چې حضرت عمر فاروق راغې چې وی کته لغې کې صرف اوبه وي تپوس یې وکړه وی دان په دې باندې غلومه کې چرته دی ودشي دی بالکل نهر دی دا مبارک پخپل باندې راغې او بیت المال کلاو کو بوجه په دغه باندې کړه همدارنګه غوړی را واغستل کجوري را واغستې مختلف سیزونه را واغستل او پخپل باندې راغې اور بلک او داغې نه پس دا غلام فرمایي چې د دې مبارکو ګڼه ګیره وه وی دومره لګیا او په هغه اور ته یو چکم دی پوکی ورکول چې هغه لوګي د دې مبارکو په ګیره کې داسې بهر ته راوتل او بیا دې له هغه پخلی وکړ ماشومانې والا پخپل لاس باندې ماړه کړل او بیا راغې نو په تیاره کې ودرېد ما ورته وی قربان ډېر تنګ ولاړې بس که زه چې ځو وی چې ناسلما دا بچی ما په جړا باندې لیدلې دي چې تر سو پورې مې دا په خندا باندې نه لیدلې زه د دې ځنه واپس نه ځم دا هغې باوجود آنند رعایې حالت دا د سحر مې خبر کته یو مور او پلار خپل دو بچو له اول زهر ورکړی دي ماشومان ګلونه ښایسته بچی دي یو ماشومه ده یو ماشوم دی او د هغې نه پس په خپله باندې مور او پلار زهر خوړلی دي څه د وجې نه چې د کرایې په کور کې دریو میاشتو نه کرایي شاټ وه او ماشومان خوراک غوښته بیا خوراک نه بلونو د پاره چې کوم دی ترتیب نه او زمونږ که آی ایم ایف سره معاهدی کیږي او که پیسې دي د څه دپاره صرف د حکمرانانو د عیاشو دپاره ستا او زما دپاره نه د غریب دپاره نه د حکمرانانو د عیاشو دپاره که قرضې اخیستی کیږي د هغې د عیاشو دپاره ایډمنسٹریټر ستا وګوره یو نیم کروڑ روپو گاڑی ورته ولاړ دي د شلو زرو مزدور پخپله پخپلو پیټرولو باندې ځي او د لسو لکو تنخواه والا ته چې کوم دی لس لس گاڑی ولاړ دي د دې د دغه مراعات او د پاره غریب لګیا دی ورځ په ورځ باندې ذلیل او خوار شي عزتمندو که په دې نظام کې مونږ سرور کړي او بیا صرف د دنیا د یو سو دنیاوي مفادات او د خاطر او د لالچا داسې خلکو ته سرونه ټیټاو عمر فاروق صاحب غوندې شخصیت دا وای چې زما چې کوم دی حالت بسوي چې سره د دې چې یقیني جنتی دی حضور والا د جنت زیری ورکړی دی او ما او تا په دومره لوی خوشفامۍ کې یو الله کریم جل جلاله دې زمون په حال باندې خصوصی رحم وکي او د دې مبارک میاشتې او د دې ښکلې میاشتې په خاطر باندې او دې کې چې کوم عظیمې قربانۍ د اسلام لپاره ورکړی شوې دي په هغه خاطر دې الله کریم دغه وطن کې د اسلام قانون نافذ کی د اسلام پر رڼا باندې دې الله پاک خیسته کی او الله کریم جل جلاله دې زمون او ستاسو د دواړو جهانو خیر نصیب کی حجی آباد شریف ته خدایا دومره ګڼ تعداد کې بلګری راغلی بهر نه میلمانه راغلی دي خدای پاک د ټولو حاضری قبول کړي ټولو له خدای د دوانو جهان خیر ورکړي د هر قسمه دکھ در تکلیف غم مصیبت نه ټول په خپل زمان کې وساتي د موسم د ګرمۍ دا شدت خدای پاک کم کړي یا الله د سیلابونو نه او د زمینی او آسمانی آفتونو نه خدای مونږ ټول په خپل زمان کې وساتي یا الله د غریب په حال باندې خپل خصوصی رحم وکړي
خدای په دې وطن کې چې کم اور دې ظالمانو لګولې دې خدای دې ظالمانو نه دې فساقو نه اهلو کرپټو نه خدای نور دا وطن اوساتې د اسلام په غم باندې غمجنو د غریبو په درد باندې دردمندو خلکو له خدای دې ملک واګي ورکې او یا الله کریم جل جلاله زمونږ نه هغه کارونه واخلې چې ته پې راضي کیږي استا محبوب پې راضي کیږي هغې نه موساتې چې ته استا حبیب پې ناراضه کیږي یا الله کریم جل جلاله حج آباد شریف خدای په دین باندې قائم او دائم او آباد لرې تصوف سلوک د علم عرفان عظیم دینی او روحانی مرکز یې وګرځئ زمونږ چې کوم دی دلته کې دا خدمت کوي احسان الله صاحب دی والد صاحب بیمار دی دعا ورته وکړي چې الله کریم جل جلاله والا کامل او مکمل صحت ورکړي فرمان جی صاحب بیمار دے دعا ورتا ہو کہ اللہ کریم ولد خپل حبیب علیہ السلام په خاطر باندې کامل او مکمل صحت ور نصیب کی سرد جملہ و مریضان و خدای پاک د خپل حبیب علیہ السلام د دین د خدمت د پاره خدای ټول ل یا الله دراز ژوندون ورکی خدای پاک هم والد صاحب ته خصوصی طور باندې دعا کوي فائدہ دے زید پاره د دغه حجی آباد شریف او د دغه دربار او د دغه متعلقین او د مون ټول د باندې خدای پاک د ډیر کامل او مکمل صحت سرا د ډیر عزت او برکت سرا خدای پاک دراز جون الله ورکی او یا الله زموږ دعاګانو د پاره خدای پاک تل تر تل الله کریم جل جلاله خدای پاک نروغ او کامل او مکمل صحت سرا ډیر جون نصیب کې او خدای پاک د دغه موی مبارک په خاطر باندې او د بابا جی مبارک د عشق او وفا په خاطر باندې تحریک لبیک ته د حضور د دین د پاره په هر میدان او هر محاذ کې کامیاب نصیب کې کم ظالمانو چې د قران عظیم شان توهین کړي دي اوس بیا چې کم دې 13 ورځو کې بیا ول اجازت ورکړي دي دا د مسلمانانو حالت ته چې د کفر خلاف اقدام نشي کولې نو کفر ورځ په ورځ باندې بریتو نه تاوي که یو مضبوط اقدام وشو په ایمان دومره طاقت الله دې وطن لور کړي دي چې زه همیشه وایم چې زمونږ دا چیف اف آرمی سټاف صرف دا خپل 2 فټه چوکم داسې تاو کړه دا 2 فټه چوکه چې وسره لاس کی او وی وچ خبردار گور عزت قران تپوس کو لشم پیمان ک بیا سوک د قران توہین کی فاللہ دی پدی کی غیرت ایمانی راولی او خسمرا چ خپل ځان سره مخلص دی خدای دې دغه رنگ ایمان او د اسلام سره مخلصو ګرځي د حضور علی السلام د دین سره مخلصو ګرځي سمرا چ د ځان د پر لګیا دی زورونه لګای سپیشل عدالتونه جوړای او دا رنگ چ کم دے کور کمانډر کانفرنس سره غواړي خدای پاک د اسلام د پاره امدغه سره مخلص کی د حضور د دین د پاره امدغه سره مخلص کی زمونږ ټولو ناراضی شي مدرسہ جامعہ امنیہ قادریہ د د دین مرکز او غرض ہے خدای ظاهری او باطنی اسباب باندې ورته یا الله بهترین اسباب د خیر مهیا کې یا الله طالب علمان او تا استادان او تا معاونین او تا خدام او ته خدای ډیر عزت او خوشاله د دوه جهان نصیب کې اخر خاتمه په ایمان کې د ایمان د زوال مو ساته وصلی الله تعالی علیه